یو لس وزیران صاحبان دي د افغانستان د اسلامي اماراتو د طالبانو اوسني حکومت یو قرباني دي ورکړي چې لاړ دي شي کندهار ته او ملا هیبت الله صاحب ته دې په میز باندې استعفا ورکړي چې موږ نور وزارتونه نه کوو ځکه موږ د اسلام د خدمت دپاره راغلي یو د افغانانو خدمت دپاره راغلي یو دا کار اوس وروره نه کېږي نو موږ وروره د خپل وزارتونه قربانو که چېرته تاسې واقع چې دې شي لپاره راغلي یاستئ دا قرباني ورکړئ ګورئ دا د سوریه یا د شام نوی حکومت چې راغلی د هغې یو ملا صاحب دی او په جومات کې ولاړ دی او خپل بیرغ یې راغستی په غاړه کې مچولی ملي بیرغ او په میز باندې میښی او د سوریه دا نوی حکومت چې راغی په دې ما ډېرې خبرې کړي دا چې کوم طرف ته روان دي هغه بېلې خبرې دي اعلان یې وکړو چې 3 ورځې زموږ د جنکو د هلکانو مکتبونه بند وو موږ د نه بخښنه غواړو د ولس نه بخښنه وغوښته اوس زموږ د افغانستان حکومتونه د څه شي دپاره راځي چې هر ترنه و د اولنۍ چاقو سری اولې د ولس په دقه مرۍ باندې راکاږي صاحب مهربانه اوسني اسلامي امارات هم دا کار وکړو وروره مکتبونه یې زموږ بند کړل د جنکو څه چې د هلکانو مکتبونه هم په افغانستان کې ختم دي ښکاره خبره راته کوم په دې باندې ما مخکې خبرې کړي افغانستان اوس مکمل یو جومات یو غټه مدرسه ده د دنیا مکتبونه یې رانه واغسته قلم یې رانه واغستو چې کوم خدای راته حق راکړی و هغه رانه د ملا صاحبانو واغستو ملي بیرغ یې رانه واغستو وروره صاحب مهربانه ملي بیرغ صاحب مهربانه حق ته ګزار کوئ دا د کافرو بیرغ دی په هماغه د کافرو په موټر کې هم ګرځي هماغه د کافرو کلشینکوف هم غاړې ته اچولي هماغه امکانات هم استعمالوي خو زما ملي بیرغ او زما ملي سرود وروره صاحب مهربانه ختم کړو قانون اساسي نه راولم کار اخلي کار ته نه ورکول کېږي وروره والیم ملا رئیس هم ملا ولسوال هم ملا داسې باندې حکومتونه کېږي بیا به بله ورځ تاسو وایئ چې موږ سره صاحب مهربانه ولس نه ولاړ ولس تاسو سره څنګه ودرېږي دغه ولس چې د افغانستان د دغه نظامونو سره ودرېږي دا به احمقي کمعقل به وي ځکه چې دلته هر یو نظام والا تاسې راځئ خپل شخصي جیبونو دپاره راځئ خپلو بچیانو ته وروره کورونه هم جوړوئ ځمکې مو ته اخلئ وروره بار ورته پیسې هم جوړوئ په لندن او په دوبۍ او په پاکستان او په بل ځای کې ولس که عام طالب دی هم تباه دی که عام معلم دی هم تباه دی که عام ملي اردو والا هم تباه دی که نور خلک دی هم تباه او برباد دي بس صرف وزیرانو مزید دي په جیبونو کې پاسپورټونه دي صاحب مهربانه دا به وروره چې کله نظام ختم شي وروره څوک به اسلام آباد ته منډه وي څوک به دوبۍ ته منډه وي څوک به لندن ته منډه وي ولس به بیا په میدان باندې پرېږدي ولس خو چې د دې ملکونو سره ودرېږي د اروپایانو سره په خپل ملکونو سره او دولتونو سره خو هغې خو هماغه شان خدمت هم خپل ولس ته کوي تاسې کوم خدمت کړی ما ته دا ووایئ تاسې چې کوم ورته خدای حق ورکړی هغه ترې نه اخلئ دغه لندن کې دلته په انګلستان ښار په لیډز ښار کې په نور ځایونو کې دلته کورونه انګریزانو جوړ کړي د خپل ولس لپاره موږ دا کورونه د خپل ولس ته ورکوي دغلته چپلټونو ته وایي په لیډز ښار کې تاسې سرچ کړئ دلته مخکې ټول انګریزانو چې د انګریزانو دا کورونه جوړ کړي د خپل ولس لپاره هغه انګریزان بل منطقې ته لاړ اوس پکې زموږ د خوست پکتیا خلک اوسېږي یعنې اخره کې د صاحب مهربانه په نیمه قیمت باندې درکې چې اخلي یعنې تاسې کم ته ورشه دوبۍ ته وګوره ته ورشه سعودي ته وګوره ته ورشه یوروپ ته وګوره چې هغې څومره خدمت کې دغه مملکتونه دغه نظام والا تاسې خو راځئ تاسې خو د ولس پسې راغستې صاحب مهربانه هر شی هم د ولس نه واغستو صرف ستاسې فرمایشونه د افغانستان هېواد ستاسې دی چې ستاسې فرمایشونه پوره کېږي د ولس په قصه کې ناست دی د ولس غوښتنو ته باید مثبت جواب ویل شي او زه وینم موږ در باندې غاړه خلاصو قسم دی چې ستاسې حکومت به هم ختمېږي او مخکې مې ویډیوګانو کې هم درته ویل ځکه چې تاسې صرف د خپل شخصي هغه وزارتونه خپل شخصي ضد راغستې یاستئ نه ولاکې د اسلام په قصه کې یاستئ نه ولاکې د ولس په قصه کې یاستئ د ولس سره د ولس په دغه مملکتونو کې وګوره چې څومره اهمیت خپل حکومتونه ورته ورکوي تاسې خو هغه د افغانان د نه ټول وړاندې خارج ته مملکت ته خالي کېږي وروره او تاسې پکې ولاکې قصه کې مستئ ځکه چې خپل موټرو په ایښو مشاتې ګرځئ ما نه دي هر شی اخیستی چې کوم الله ما ته حق راکړی دی خدای ته به جواب ورکوئ که نه ورکوئ نو دغه لس وزیرانو باندې مې غږ دی که چېرته د اسلام او د افغانانو د خدمت لپاره راغلي یاستئ استعفا ورکړئ ورته موږ دا وزارتونه نه کوو دا دې تا ته مبارک ملا هیبت الله صاحب خپل کسان دې پرې وټاکه تر څو پورې د افغانانو دغه